جنوبی وزیرستان ونه کې د یونجیف لای تنظیم لخوا کلنۍ میرټ سکالرشپ ټیسټ د میټرک نرینه او ښځینه زده کوونکو لپاره تبیه کړی شوی چې پکې 400 پورې زده کوونکو برخه اخیستې وه. په دې موقع میډیا سره خبرو کې د نجیف لای تنظیم غړي زیاته کړه چې په دې ټیسټ کې کامیاب طالب علمان به د ملک په ښو تعلیمي ادارې کې داخلاوي او د دې ټوله خرچه به په غاړه اخلي. تقریبا موږ 32 کروڑ روپۍ سکالرشپ سټوډنټ ته ورکړی دی. نو دا هر کلوي د اکټیویټي نن د موږ سره په وانا کې چې کوم میرټ سکالرشپ ټیسټ چېری دی په دا کې 400 پلس وړکي او جنکۍ پارټیسپیشن په دوه حالینه دي. موسانی که باندې د وړکي حال دی او په های سکول باندې د جنکۍ حال دی. او د فیمیل زه تو ته دا ووایم چې په ساوت وزیرستان کې 48% میل دی، 52% فیمیل دی. زده کوونکي وویل چې د دغه فلایي تنظیم هلې ځلې د تعلیم په میدان کې د ستاینې لوړ دي. چې یو سکالرشپ ارینج کوي هغه وړکې پوره چې یکه میټرک شوی وي. زموږ په نظر کې دغه ټیسټ ویری زیات امپورټنس دی، ځکه چې هغه وړکي چې هغه فاینانشلي انسټیبل وي دای مخته خپل کریئر ایجوکیشن چې کوم کریئر دی هغه نشي پروسیډ کولی. دغه وجه نه قابل وړکي چې کوم وي چې دای ټیسټ پاس کړي دا یوه ګریټ اپرچونیټي دی. زموږ خپل ورور وو په 2013 کې دغه سکالرشپ بنده شوی و که اجازم ګروپ آف کالج پېښور نه د فرسټ ایئر او سیکنډ ایئر دوه سکالرشپ بنده آلموسټ وکړو. نن سبا هغه تقریبا افتامولوجست دی، لاهور نه سترګې. په دغه ټیسټ کې د سیمې اکثره غریبو کورنۍ زده کوونکو ګډون لرلو. د سیمې په ولس یې غږ وکړو چې باید داسې زده کړې ترلاسه کړي چې په روان وخت کې د سیمې نوم روښانه کړي. وحدت نیوز، نورعلي وزیر، جنوبي وزیرستان، وانه.